بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم مای ډیر سټوډنټس. نن موږ خیر موږ د فرست ایئر د بایولوژي نه دا ولري چپټر نمبر یو ټاپک کو سیل فریکشنیشن. دې سیل فریکشنیشن ته موږ سنټریفیوګیشن وایو. و سیل ته وایي او دا فریکشنیشن موږ وته د فریکشن نه فریکشن او فریکشن موږ څه ته وایو مطلب ورکوټي سي ا ټیکنیک دا یو داسې طریقه کار دی which is used that seal fractionation یا centrifugation استعمالیږي to separate ګوره چې جدا کوم various component مختلف شیونه of seal د خلیې include its organelle. لکه ګوره د seal fractionation موږ ولیکو د دې نه مخکې موږ مایکروسکوپ یا خبره کوله کنه په مایکروسکوپ باندې خلیې سټډي کول نو په مایکروسکوپ باندې خو پرس کته دا خلیې ګوري ٹھیک ده دا به تا نیوکلیوس ولري دا به د رایبوسوم ولري مطلب مایټوکاندریا به ولري خو د دې رایبوسوم د دې نیوکلیوس او د دې شنو ته په ډیټیل د دې خلیې کې دنده د سټډي نشي کولای. دې لپاره به څه چل کول غواړي دې لپاره به دا چل کول چې دا خلیې پوټي کول غواړي دا پوټي کول غواړي چې دا کوم پارټس دي دا به جدا کول غواړي. خلیې دا ارګینزم د ارګینم موږ ټیشو راوغسته پارټیشو کې مطلب مختلف ډیشه خلی دي کنه او خلی موږ ماته کړی او خلی کې یو خلی به سم جوړه هغه سی چې بګی کم پارټس دي ارګینلی هغه په موږ جدا کو نو دې ټیکنیک ته یادې عمل ته موږ سیل فریکشنیشن وایو. امپورټنس اهمیت یې څه دی لکه ولې موږ یو خلی بارناخه دومره پوټي کو وړه کو دا غي وجه دا نه ماته اوس مخ کې ویل چې په دې خلی کې دا خلی ده په دې کې ته یو ارګینیل یا د یو سی په ډیټیل سټډي نشي کولای کته دا وی چې زه د نیوکلیوس یا د رایبوسوم یا د اندوپلازمیک ریټیکولم یا د کلوروپلاست یا د مایټوکاندریا په ډیټیل تفصیل سره دا غي سټډي وکم دا غي کار دا غي سټرکچر دا غي کمپوزیشن وکم دا غي لپاره به دا قرباني کې سیل فریکشنیشن وکړي. خا په دې کې بوسو چې کوم ماشين استعمالي دا سیل فریکشنیشن موږ کوو د په یو خاص ماشين کې پار سامان دي دا لکه دا ماشين نوم زموږ سره سنټریفیوج ماشين لکه پارس کې زموږ ماشين دی دا زموږ ماشين دی چې ماشين شانی دا نو په دې کې بیا دا سنټریفیوګیشن دی کوي سنټریفیوګیشن یا سیل فریکشنیشن په دې ماشين کې کیږي. بهر حال اوس په موږ دا ګورو چې دا سیل فریکشنیشن کی څنګه د دې میکانیزم وایي میکانیزم د دې دا دی لکه پارس کا مستوي چې زما مایټوکاندریا د نسل دا یو جانداري کنه کبوټي نه رالي او ګر زناور نه راغلي بهر حال دا غي د جسم د به سره واخلي او غي د موږ سوې ټیشو دراواخ د ارګینزم د ټیشو راواخستم دا ټیشو راواخلي او پوټي به کی ګرینډینګ مو کی ګرینډینګ څه ته وایي یو غټ شي وړو وشو کې تقسیمات د موږ ګرینډینګ وایو. هغه څه چې تا ګرینډینګ وګو لکه پرس کې د زموږ دا ټیسټ ټیوب دی کنه دا ټیسټ ټیوب دی په دې ټیسټ ټیوب کې دا سیز زموږ وړ کې کړل او په دې کې موږ ورته د دې کې پروت دی ٹھیک ده دی د چې په کوم بو کې بس کې پروت دی چې دا کوم مکسچر جوړو نو دې مکسچر ته موږ هوموجینیس مکسچر دا هوموجینیس مکسچر چې موږ کله جوړ کو نو اولنې سټپ موږ وکړو په میکانیزم کې موږ اولنې سټپ څه شو کو ګرینډینګ مو کو د ګرینډینګ نه مخکې موږ لکه ټیشو راوغسته ټیشو بعد موږ ګرینډینګ بعد موږ هوموجینیس مکسچر دره تیار کوو چې هوموجینیس مکسچر موږ تیار کوو مطلب داسې مکسچر چې دا ټول یو شان ته ښکاري داسې پکې څوک لوړ جوړ مطلب غټ وړي کې پکې تاسو نه ښکاري نو دا ټیسټ ټیوب راواخلي او په سنټریفیوج ماشين کې به کېږي ٹھیک ده چې دا به کې خو دلته کې د سنټریفیوج ماشين کار صحیح دا ریوالوینګ مطلب دا د ستاویږي زره سه په مختلف سپیډ باندې د ستاویږي د ته ریوالوینګ وي نو دا بیا په مختلف سپیډ باندې تاویږي چې دا کله زبر د تیر د سه جوړ کوم سه د دې مطلب دا دی چې تاویږي چې دا تاویږي په دې کې دا ټیسټ ټیوب پروت په ټیسټ ټیوب کې هوموجینیس مکسچر پروت دی کنه اوبه مو ستاویږي نو اوس دا قانون دی چې کله د دې سپیډ کم نو په دې هوموجینیس کې کومه لارج غټ پارټیکل نه هغه به یخت کینی او چې کوم نری یا کچی دی هغه به بار پاتې شي نو اوس دلته وګورئ دلته چې یخت د کم پارټیکل کینی کنه د یخت د کم دلته چې کم د لیر یا د ته جوړیږي دې ته موږ وایو پیلټ د دې پیلټ چې کوم جوړ شو مطلب درانه شي نه لکه نیوکلیوس په ټول درن فارټ کنه هغه یخت کینی نو درانه شي نه په کې یخت کینی نو دې ته موږ پیلټ وایو دا باقي چې برسو پاتې دې ته موږ سوپرنیټنټ وایو سوپرنیټنټ دا ټرم زیاده اوس ځان یاد کړئ کستا دلته نیوکلیوس پکارو
نو بس دا سپرنټنډ دی واړه ودرې کا او دا پیلټ ستاسو پاتې شو. نو په دې پیلټ کې ستاسو په دې کم سپیډ باندې مطلب درانه دي کنده نیولس بخامخای. نو بس دا تی راواخله او ځان ته په سلایډ باندې جوړ کا او په مایکروسکوپ یو وګورم ته به ښکاری. مهاراله کوسته وچ زما نیکولس نه علاوه نور ارګانیلم په کار دی واړه ٹھیک ده. نو بیا دا نه دا سپرنټنډ دا راواخله دا بل ټیسټ ټیوب ته وړو داسې چې بل ټیسټ ټیوب ته دا وړو نو دا ټیسټ ټیوب اوس بیا په دې سپیډ مشین کې بیا کېږي بیا به تاوې په زیات سپیډ باندې سپیډ په لږ سیوا کې چې سپیډ سیوا کې بیا چې په دې کې کم درانه هغه به یخته کېني. نو دا بیا ساسه بل څه جوړ شو پیلټ دا بل پیلټ تیار شو او دا باقي بر څه پاتې شو سپرنټنډ دا پاتې شو. په دې کې هم تاسو سره ارګینیل لاغلی سپرنټنډ درې کا ستاسو بدل کې دا پیلټ پاتې شي. په دې پیلټ کې به خامخا سار ارګینیل ته یخت کې نستلی کنه دې سنټریفیوج دي تاویدو د زور د وجنه. نو په هغه کې به کوم ارګینیل اغازان سټډي کا او که تاسو چې نه په دې کې نور ورکوټ ارګینیل نورم دی هغه هم زه ګورم. نو دا سپر نیټ چې کوم دا کم چې پاتې دی دا چې کوم بلو هتاړل دا بل ټیسټ ټیوب ته وړه په بل ټیسټ ټیوب کې چې وړه نو بیا اوس په سنټریفیوج کې کېده بیا ریوال کا تاوه نو دغه شان اخیری کې چې کوم ارګینیل لا باته ته بدی طریقې ملو چې اخیری مطلب دا دی چې ټول نه کوم اخیرنه سپک ارګینیل د ډینسټی په لحاظ سره نو هغه هم ته ملو شي. په دغه طریقه به مونږ د خلیې هر پارت ځان سټډي کولی شو. په میکانیزم کې اسانه خبره ده لکه یو ارګینیزم دی د ارګینیزم نه به یو خاص سره والی او کوم یو ټیشو دی کنه هغه ټیشو وته پټي کې چې پټي دی کو نو په دې ټیسټ ټیوب کې به واچي او دینه به یو هوموجینس مکسچر جوړ شي. دا هوموجینس مکسچر بیا د کې د په دې سنټریفیوج ماشين کې دا سنټریفیوج ماشين به دا ټیسټ ټیوب په دې کې دسي تاویږي چې دسي تاویږي نو چې کم سپیډ او په کم سپیډ سره درون شی به یخت د ټیسټ ټیوب کې کېنی. په دې ټیسټ ټیوب کې به یخت درون پارټیکل کېنی او سپک به بار پاتې شي. نو د درون پارټیکل چې کوم یخ کې تعالی څه شی جوړ کړي موږ پیلټ وایو او د دې یخ نه یا د دې لیر نه دا برک کم چې پاتې کیږي دا بار نور زیاتی دې موږ سپرنټنډ وته وایو. نو په دې سپرنټنډ کې نور ارګانیل هم دي مطلب هغه سپک ارګانیل په دې کې پاتې دي. خو تاسو چې د دې ارګانیل علاوه ځکه کې نور ارګانیل ګرم نو دا سپرنټنډ بیا بل ټیسټ کې واچا بیا به سنټریفیوج کې کېده بیا سنټریفیوج کا تاوی کا نو هغه نو کم باقي چې په دې کې کم درنو به یخت کېنی هغه تی بیا ګوره. نو دغه طریقه کار دی ګوره سنټریفیوج فریکشنیشن دی ته وایي د خلیې په حصو کې تقسیمول خلیې چې څومره حصونه وړه او ته کم حصہ غواړي هغه حصہ ته ځاله جدا کولی شي په دې طریقه باندې اول سنټریفیوګیشن وایو. ډیفینیشن کې مو تاسو ته ویل دا څه طریقه کار دی چې په دې کې موږ د خلیې مختلف حصې د یو بل جدا کولی شو په دې طریقه. په دې کې چې کوم ماشين یا افریټ استعمالېږي هغه ته موږ سنټریفیوج ماشين وایو. سنټریفیوج ماشين زموږ سره د ریوالوینګ تاویږي. په دې کې چې مطلب تاسو شی تیار کو ګرینډینګ دی کو شی بیا د هوموجینس مکس تیار کو دې په ټیسټ ټیوب کې واچو ټیسټ ټیوب دی په دې سنټریفیوج ماشين کې واچو دا به چې تاویږي نو درون د ډینسټی په لحاظ سره په درون شی کې کېنی په کم سپیډ باندې بیا باقي په کې ډیر شی پاتې راځي بیا سپیډ بار ته ټیسټ ټیوب علاوه او سپیډ ورکاون مطلب هغه درون شی به کېنی. نو اخر ایونه چې دا به ټول نه سپک ارګانیل په دې طریقه ملاوي شي. نو زه امید کوم تاسو په دې سیلز فریکشنیشن پر ټاپک به شي ان شاء الله په بل ټاپک به بیا ملاقات کوو. تھینک یو الله حافظ.